نحمده و نصلي على رسول الكريم اما بعد محترم درو شریف اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم وسلم یو نه اصول نه خبر داسې دي چې انسان په ځان کې راولي دغه رب الله تعالی دنیا مخېسته وګرځي او آخرت په عالم الله خېسته کړي او جنت په الله تعالی دته هغه حاصل وګرځي. نه اصول داسې دي چې هغې کې څلور د تا نه شروع کېږي، درې د میم نه شروع کېږي او دوه د دال نه شروع کېږي. د څلور د تا نه هغه دا دی چې اول تا نه مراد تسبیحات من با ذکر اسکار واستغفر الله لا اله الا الله ولا حول ولا قوه الا بالله چې انسان درود شریف دی دای هغه خیال ساتل په باندې وو. دویم نمبر تانه تلاوت رس که کم از کم چې موږ یو سپاره تلاوت کوو، سوره یاسین وو، ماخام سوره واقعه وو، اما سلطان چې دی تبارک الذی وو، او د تانه تهجد، او د تانه چې دی تکبیر الله چې موږ د موز ډېره زیاته پابندي کوو. هر کار به د موږ هله سمیږي چې موږ د ټولو مونځونه د سهار مونځ خاص کر دا یې ټوله پابندي کوو. نو لهذا دا څلور څیزونه د تانه شروع کېږي او درې د میم نه شروع کېږي. میم نه هغه چې دی مسواک دی، موږ به مسواک او دس چې کوو نو د هغې به اهتمام کوو. د علاوه د هغې نه وي نبی علیه السلام به ډېر زیات د هغې مسواک اهتمام کول. حدیث کې هم راغلی چې څوک مسواک استعمالی دی باندې الله تعالی هم رضا کیږي او دا شان د خولې د سبای آنه ده او آخر وخت کې به الله ورته کلمه نصیب کوي. نو میم نه مراد هغه مسواک، میم نه مشوره. موږ که د دنیاوي معامله ده که دین معامله ده نو هغې کې موږ مشوره کوو نو الله به هغې کار کې خیر او برکت اچوي او ډېر د هغې کې بیا افسوس او ندامت به د موږ دپاره به هغې کېني. او درېیم نه چې محاسبه ده، حدیث کې هم راغلی چې حاسبو انفسهم قبل ان تحاسبوا، تاسو ځان سره حساب وکړئ مخکې د هغې نه چې الله تاسو سره به حساب کوي. نو د آخرت دپاره د مرګ دپاره تیاری دی چې موږ ټوله ورځ کارونه وکړو ماستان دان له حساب کو چې یاره سوره نیک اعمال کړي څومره ګناهونه شوي سوره فضل کارونه رنه شوي دي. نو ځان سره ماستان حساب کو د نیکو اعمال ډېر تا علما او مشایخ مراقبه موت وي موږ رس کې دان له حساب کتاب د نیکو اعمالو د بدو. نو لهذا زمینا محاسبه شو او دا شر کتابونو کې راغلي چې دان له الله مبارک له فی الموت فیما بعد الموت 25 پیری وو. نو دته الله تعالی شهادت مرتبه ورکړه او دو د دان نه شروع کی یو دعوت الی الله چې خلکو ته نیک کارونو نیک خبر حکم ورکو او نو له هاو د بدر یې مرکو او دویم د دان له چې دی نو رو رو کې الله تعالی سے دعا مانګ تک. حدیث کې مرای چې دعا مخ ول عبادت چې موږ عبادت کو د الله تعالی له دعا وار. نو د دان له دعوت الی الله او د دان له چې دعا نو له هاذا د دې خبرو خیال ساتل پکار دی. الله تعالی موږ تاسو له عمل کولو توفیق راکړي. څومره خلک چې زموږ دا ویډیوګانې هغه اوري او عمل پرې کوي نورو ته یې رسوي ټول الله جزای خیر ورکړي. رحمتک یا ارحم الراحمین.